يلا سخت جوړه ته دا زلي يا الله ته د خپل فضلو کې باقي ولا صبر ورکي يا خو پرې برستې شو عمر خو ته وګوره پر خو ستړې شو امزالک ها پرونه زه شپې تقریبا 12 بجې دی او دا ویډیو زره کټ کوم دا غي وجه دا و چې ما بجلی نو زمونږ او موبایل زما چې ته ټول چارج پکې ختم شوی او موبایل آف وی لہذا دا حالات نو ډېر زیات نو خبر اوس چې کلمه فیسبوک کولاو کو دا سټ ته اوس کلیپونه ښکاری غنه چې دې باران سمره تبعی وکړه بل خصوص د زمیدارو چې سمره تبعی وشول دا غي د غنم او دا غي د فصلونو الله دې پاغي باندې رحم وکي او یو خو حسیم د غنم او د وړو دغسې حل دی بل طرف ته چې د زمیندارانو سره دغسې حالات وشي نو بیا کار نور هم سخت شي خبر مې دې پورې کوله چې موسی علیه السلام د الله نه تپوس کوي وایي الله ستا د ناراضتیا علامت څه دی چې کله ته ناراضه یې نو حالات به څنګه وي مونږ ته به څنګه پته لګي چې زموږ رب زموږ نه ناراضه ده نو الله جل شانه ورته په جواب کې وایي چې اے موسی کله چې زه ناراضه شم خفه شم د خپلو بندګانو نه نو وایي زه بې وخته او بې ضرورته بارانونه ورو بے وقت او بے ضرورت بارانونه ورو یعنی وخت بے نه معلوم باران به شروع شي او ضرورت بے نه یو شروع بشي باران لہذا که یو طرف ته مونږ وای چې ګرمي را روانه د موسم جوړ شو دا وشو هغه وشو کنه نو ګرمي به دومره نقصان او دومره طبیعي مونږ تاسو نه را کړی څومره چې دغه باران دغه ګلۍ دغه زمیدارو ته طبیعي وکړ او دغه هغه نقصان جوړ کړو لہذا اللہ دے رحمو کی اٹول زمونگ اعمال دی یقینو کی زمونگ اعمال ندی سی بالکل ندی سی نہ زمونگ من سی دے نہ زمونگ معاملات سی دے نہ زمونگ کاروبار سی دے حس یو کار کی زمونگ ایمان نہ دے پاتے پس صحیح طریقہ سر دا اللہ جل شانہو بندگی نہ دے پاتے پس صحیح طریقے سر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و اتباع نشتا لہذا پخپل حال باندے چھ دے فکر مند کے دل پکار دی او الله طرف ته متوجه کېدل پکار دی ځکه دا عذابونه که داسې د یو طرف نه بل طرف ته په مونږ او تاسو راځي کله د سیلاب په شکل کې کله د ګرانۍ په شکل کې کله د باران په شکل کې کله یو صورت کله د وبا په شکل کې کله یو صورت کله بل صورت خو دا ټولې هغه نشانیانې دي چې الله جل شانه مونږ او تاسو بار بار کال راکوي چې ګوره سم شي سم شي سم شي بل طرف ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دعاګانې دي چې د خپل امت په حق کې کړې وې چې الله زما امت په یو مخ باندې مغرقې عذاب په ذریعه سره یا په نورو ذریعو سره دا هغه دعا ده کنه یو الله چې مونږ ګورې نور قومونه کراس کړي دي په بېمانۍ کې په گمراهۍ کې مونږ مخکینی قومونه کراس کړي دي خو چې بد شي او صرف او صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې دي چې زموږ په حق کې غوښتلې وي الله طرف ته متوجه شي فکرمند شي توبه استغفر خپل آنلاین قرآن او دینی علوم زده کول غواړي او یا خپلو بچیانو کشرانو ته په خپل کور کې په خپل نگرانۍ کې آنلاین د قرآن حفظ ناظره تجوید قاعده مسنون دعاګانې د اودس د غسل مسائل څومره چې دینی مسائل دي دا ور زده کول غواړي نو هم نن زموږ په دې بیت العتیق آنلاین قرآن اکیډمۍ کې اډمیشن وکړئ داخله وکړئ تاسو که د دنیا په هر ګوټ کې په هر ځای کې هم نن زموږ په دې اکیډمۍ کې داخله وکړئ ان شاء الله العظیم په احسن طریقه سره په بهتره طریقه سره به ستاسو کشرانو ته تاسو ته دینی زده کړې درکول کیږي